ته غوا کې د ستا په دې وچ سر تند روغورځيږه شراب دې څکلي که چرستې والي څه چل دې کړی؟ ما ته خلک وای ته ټیک نه یې. تاولی اوس دا هم ولی راته وایي چې ټیک نه دی؟ دومره ټیک خو دی چپکې نه. ما څه ویلي دي؟ ما خو ته څه نه دي ویلي. اوس دا چوکېږي نه، اوس څه وکړو یار؟ مننه زړګا، خطاب زړګا، هغه کار مې کړی یار، هغه دغه مې راوستلی او پوه شوې تکبر یې څه کو پوه شولې. خو لاړه یار بیا ته رانلې په ټیم باندې. شکیلا زه لایو بندوم، سبا به ګیم کوو. مشکل نشته، صحیح ده، ټیک ده، صحیح ده، اوکې ده، ډېره مننه. ګوتې مې هم خوږ شوې، ګوره ټولې ولګېدې. زړه ساس کا داسي څنګه داسي کم نه داسي آو داسي ګو نه جوړه کې زما به ته نه مریم آپ تو نہیں جتاتی نا. اوکے یو میچ پلے کا کل اوے میچ پلے مریم دلتا دا د خدای نیک بخت مار مریم متوی کا زردا زما غم کو ور کو تا گفتی سړه مارځي دي د چې څو کیا کا وازا. بس مریم تمیم ویل نور وای زو تا کې کوم د خدای نیک بخت به مال خو ډبل ټیپ کوي، ډول ډبل ټیپ کوي، ډبل ټیپ گایز، ډبل ټیپ، ډبل ټیپ، ډبل ټیپ، ایوری ون ډبل ټیپ، ډبل ټیپ، ډبل ټیپ. اخیری میچ شو ولا خینی ناسې ده. ډبل ټیپ کوي، ډول ډبل ټیپ کوي، ټیپ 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 ټیپ. تاسو ټیپ ټیپ ونه کو تاسو ټول نه مم خپه شم. شاه بھائی ټیپ ټیپ کوي. نن دا تاسو ټول ته خبره کوم، دا څومره جناسي دا شکل ډیر ښه لګته، رښتیا هم ډیر ښه سړی، دړه نه ډیر ښه دی دا شکل. چې تم د زړه نه ښه یې کنه، ته د زړه نه حرام توپ کې تر شا کونه کې ته هغه کې د خدای نه شکل ته غلط مو وایي. صحیح ده، دا ټول شکل ته غلط مو وایي، د شکل ریسپیکټ کوي. ریسپیکټ ریسپیکټ ایوری ون ټول ټول خبره واوره. دا ته ته وسینی ته وسراله مال د یو هفته دی وشو د خدای نیک بخت. دا کسان ما سره څومره ټیم نه دی، ته دې موبایل کې دا چی شي ګوري؟ موبایل کې دوه کسان نور، دوه نور، دوه نور. بس د پلی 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 مریم پلی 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 ډبل کی ډبل کی ډبل کی ډبل کی ډبل کی ټول پوسټ او ډبل بوست کی گائز، بوست کی بوست. انا نا زڑگا انا ما مانا نا ڈبل ڈبل انا ما ٹرپل دے ٹرپل کے پلے کی ڈبل دے ٹرپل دے انا ما ٹرپل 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 ٹرپل. وعلیکم السلام، ٹھول تو سلام. Thank you Mariam, dear Manana, thank you. Allah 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 کلمه بخوری ما دل خپل مرګره هم در واستو بیا دیم لې نه کو ځه تورو جامو کی د نظر نشي چټنا جوړ د زړه سره نشي خبره واوره اوس خو پرشمنټ وکړه کنه په 2000 تا پرشمنټ یاد کړه اوس خو ډانس وکړه بیا ستړی ادا کېږي ته خو بیا ډایرک ادا مې که نه څه وایم د تا سره
एमता को बैठ आ रहे खुद खुद में धनुर मैच था नूर मैच को नन वन शो ओके सिस्टर बाय बाय मरियम धनुर मैच नन वन शो तो पर मिचुनो की तक तक हो रहे तखपल मैच कवा करा नूर खल को मिचुनो की तो तिशा हो रहे जी नहीं दा यूसुफ जई दस दे यूसुफ जई दे यूसुफ जई धनुर मैच को शो नन करा وعليكم السلام طول السلام نزلنا سعيد الله ما بعد لا ريا فنديوس داس از ما دا دغانی سی مړی دا دا اسی منټل دا زین ټیم کې دماغ خراب کې دماغ ما ما خراب وګوره زه ګوره ولا ډیر سخت بے سور ایم زه صفا خبره سی ډیر سخت بے سور ایم بے سور ایم کې نو بے سور ایم په ایمان بے سور ایم تاسو درو زما میچ ور سره کې کوي کنه نو څه پتا چې تاسو بیا زما میچ تم را نه شي هغه ته تد پته دا هغه اروج میچ دی څو کم نو راغلی پر ما لا ګارانټي را کوي صحیح دا چې پروت تر شم بیا ما سره خبر یو کوي چې شیلا مانا نه یوسف زی لا تل پلی کنه الله عزا خزه سيد وګه تاسو وکا څه مطلب درې زره باندې پنیشمنت او دا دوه زره درته پلی شه بي دي ما درې زره یاد کړو خزه درې زره درته پری کوم ما کا غانا بلګو سې ډانس بکې ایس ډانس نه کوم د شیشا وا ګډ نايټ الله حافظ شکل ډیر ښه انسان دی کټ کو پر کا خبره بنای او بولو کوي لا توار نه دی ختم شو لایب دې کټ کو ولا چې پڅړ دې صابون وم ته لایب کټ کا ځا قندا دې راخستې ده تاوشا زه درې زره د تپلې کوم ځا الله دې خیر وکي ځا اوس اوس نه کو غنا اوس نه کنو کله کې سبا سبا به مې کو اوس ډیر خوب راغلې دې زم من نظر گا ټول نو من انام سبب ویر دل پیو کما سبب دل سبب وو کم سبب اعظم سبا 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 شو سبا شو ٹھیک ده ٹھیک ده خان ناراضی دا صحیح نه مړ په دین پوي کوم واست اوران شه جوړو سانکا یو خو میسه زخاک د جان سانډا ایزی شوا وی سانډا میسه زخاک